ابئی ابئی دادا خبری کی مال بے زنا زنا پمل مل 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 تڑلی وینا دچی اوخ کی اوخ کی میں بہی مرگ ملی دا لدا جانا میں بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو قدرمندو کتون کو یوار بیا ستاسو پر خدمت کی حاضر قدرمندو کتون کو نن راغلی ما او یو خپل داس رور سر ناس یم چې دو 20 سال مسلسل هغه دو ګردو په مرس کې مبتلا ری ور سره هغه کنټینیو خپل علاج ساتو د دریو کال نه مسلسل هغه واش کی ذاکر رور طرف ته زو چې هغه خپل زمون پښتنو ورو ته د خپل بیماری باره کې او دې ډیم سره چې هغه تکم را پیخې مسلې دی پاغې مبارکې هغه سره سو خبرې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بس صاحب زه خو د ډیر وخت نه بیمار یم د ګردو لکه مورکه مې وایي چې داسې د شپږو کالو ته شوې نو لکه شپږو کالو نه پس ته بیا دا د ګردو بیمار شوې نو هسه 20-25 سال هغې کې پوره شو د ګردو د بیماری زما اوس دا دریم کال دی چې لکه واشته زما خبره وته دوایانې به مې کولی کولی نو هغې نه دوایانو باندې لکه زما کار ونه شو اوس واش کوم واش نه بعد دغه دا خبره دا ده چې ډاکټرانو ارباب نثار صاحب نه ما علاج کوو نارتوس کې هغه وی چې لکه ته ګرده ولګوه او ګرده لکه زمونږ د وس خبره نه ده هغه هسپتال کې زما نه په علاج ډېرې غټې پیسې ولګېدې ان اوس زما خپلو مشرانو ته دا درخواست دی چې ما سره د امداد وکړي او پیسو کمې ده مونږ سره او ارباب نثار صاحب وایي نارتویس کې د ګردو ډاکټر دی هغه وایي چې لکه 50-60 لکه روپۍ ستا به آپریشن باندې لګي نو بس زما د خپلو مشرانو نه یارانو دوستانو نه ده دغه دی چې ما سره امداد وکړي دا صاحب په هفته کې دوه واشه دي یو د خالی پر ورځ یو د شورو پر ورځ نو بس صاحب نه شو دا کول او کله د یو دغه نه راغستې کله بل نه خو لکه په سوال به دغه نه کیږي بس کله کړی او کله نه کړی خو هغې کې لکه زه خرابیږم ډاکټر صاحب ما ته وایي چې دې سره تا ته نورې مسلې هم راتلی شي چې واشم ته پوره نه شو کولی خو خپل ټال مې خو خپل کار روزګار مې هر څه به مې کول خو بس به بیماری رانه هر څه پاتې شو لکه به دغه هسپتال کې رانه ولګېد په علاج زیرو 381-83-50-437 دا زمان نمبر دی د حکومت وقت نه ستاسو چې دا بیماری تاسو ته راپې خرم ده عین سو مطالبان یې مینېګان دي او صاحب دا خو د ډېر ښکلی سوال وکړو د حکومت نه زموږ غټه ګیله زما دا بدې ده چې موږ پېښور کې کوم واش کوو نو په هغې زموږ صرف د ګاډي کرایه 4-4.5 زره روپۍ راځي هغه هلته لکه د هسپتال خرچه جدا پرې ده وه نو زما د حکومت نه دا دغه دی اسد کیسر نه سپیکر صاحب دی زموږ نن سبا د سوابی لکه 2 ځله وشو او هغه زموږ د پاره دا یو دغه نه دی کړی زه وایم چې د شاه منصور غټ کامپلیکس هسپتال دی دې کې د یو واټ د ګردو د دغه واش د پاره جوړ کی نو دا به غټ زموږ لکه بیمارانو سره هیلپ وي ځکه چې لکه دا هر یو د سوابی څومره بیماران دي نو دا غټه ګیله کوي نو دا زما یو غټ درخواست دی سپیکر صاحب د اسد کیسر ته چې لکه د سوابه شاه منصور هسپتال کې دی یو د واش دغه جوړ کی واټ غټ نو موږ لکه ما وایي چې قدرمندو که کوم کسان چې ذاکر به وایي چې د بیمارۍ سره مخ دي چې آیا زه څنګه کاریږم دا چې زموږ نور پښتانه نه شته دلته بیماران دي او د ګردو دا بیماری ډېره زیاته دلته اوس خلکو ته را غلی ده نو چې کم سے کم دلته یو واد جوړ شي ذاکر به په شان یو بل رور به دې تکلیف نه خلاص ذاکر به خبرې تاسو واورید چې د تیر دریو کال نه مسلسل د دوه واش کی او دې په پټه کې 2 ورځې واش کی نو زمونږ مینوال ټولو ته پاتاره چې په واش باندې ټیک ټاک 5000 روپۍ پر واش لګي
پرواش دغه سر چې سوره درون تاون او سرم برپور کو پیملې طرف نه سپورټ را ملاو شو او ټول مسلمانان رونو پښتنو بیگانو د پتره چې کور کې بیماری راشي نه چې سی هغه ختم شي ډېر ډېر سره ذاکر به وي چونکه خپل کار به کو خپل روزګار به کو هغه هر څه ختم شو چې کوم نه دو سو وسایلو هغه ټول په دبانې ولګي ډېر ډېر سره کنټینیو ویکلی بیسس باندې دې دوه ورځې واش کوي او د هغې لپاره جدا خرچاو دې د ډاکټر ویلي چې اپریشن ورته ویل دی زمون سورم پختانه رونه دی مسلمانان رونه دی مسافر رونه دی زمون چې سورم مینوالی ذاکر به نمبر تاسو په سکرین باندې ویني چې څه قسمه حصہ د سره تاسو اچولی شي نو مونږ بس تاسو سترګې پلاریو چې ذاکر به مدد وشي ډیره مننه.